دوه کاله وشول چې بی بی سی د چین په لویدیس کې د دې ډول توقيف ځایونو په اړه ریپورتونه خبروي چې تر یو میلیون اویغور او نور مسلمان لږ کې پکې به محاکمې ساتل کیږي. چینوایی په دې ځای کې اویغور لږه کوي ته چینایي ژبه او د کمونیست ګوند مفکوره خودل کیږي او دا کار د ترهګرۍ او سختریزۍ پر خلاف د هڅو یو برخه ده. خو هغه پټو اسنادو ته چې بی بی سی لاسرسی ترلاسه کړی دی څرګندوي چې دا توقيف ځایونه د هغې پراخې مبارزې برخه ده چې له مخې یې مذهبي فعالیتونه په نښه کیږي. په یو سلو اووه دېرش پاڼو کې ډېر معلومات شته چې ولې درې سوه اویغور لږه کې په شینجیان ایالت کې له یوې ځانګړې سیمې نیول شوي. ځینې په دې دلیل نیول شوي چې د پاسپورټ غوښتنه یې کړې وه ځکه خپلوان یې په بهر کې دي او په تیروتنه بهرنیو ویبپاڼو ته ورغلي دي. نور یې په دې دلیل نیول شوي چې ګیره یې اوږده وه یا یې مخ پټ کړی و او یا یې مذهبي سوچ درلود. نور بیا په دې دلیل نیول شوي چې د زیګون کنټرول له تګلارې یې سرغړونه کړې ده او یا یو بې اعتباره کس دی. دا اسناد د منځګړیو له لارې په امستردام کې یوې اویغورۍ جلاوطنې آسیا عبدالوهاب ته استول شوي او هغې پریکړه وکړه چې خلک پې خبر کړي. یقینا چې د خپلو خپلوانو او ملګرو د خوندیتابه په اړه اندېښمنه یم، خو که هر څوک د خپل ځان او کورنۍ د خوندیتوب لپاره پټه خوله پاتې شي د دې ډول جرمونو مخه به هیڅکله ونه نیول شي. په دې اسنادو کې د چین کمونیست ګوند چارواکو د اویغور لږکیو شخصي او مذهبي ژوند په اړه معلومات راټول کړي چې څه خوري، څه اغوندي، کله لمونځ کوي او جومات ته ځي. د درې زرو کورنیو د هغوی د ملګرو او ګاونډیانو په اړه معلومات پکې شته چې اړیکه ورسره ساتل ښایي جرم وي. ګرانه ده چې سل په سلو کې دي دا اسناد تایید کړل شي، خو هغو کسانو چې څېړلې په دې باور دي چې اصلي دي. د توقیفولو ټولې هڅې او تر شا یې ټول دلیلونه په خپله د نړیوالو نظر تاییدوي او په منځنۍ پیړۍ کې د جادوګر ځپلو له هغې مفکورې سره پرتله کیدلی شي چې له مذهبي فعالیتونو ډېر ډارېدل. تیر کال چین کمرو ته اجازه ورکړه ځکه ویل یې دا توقیف ځایونه د مسلکي زده کړو مرکزونه دي، خو په لندن کې سفارت په یوه اعلامیه کې ټینګار کړی چې په دې ځایونو کې یوازې هغه کسان ساتل کیږي چې جرم یې کړی او په ترهګرۍ او مذهبي توندلاریتوب تورن دي. دوی ردوي چې ګواکې د کوم ځانګړي مذهب او توکم غړي یې په نښه کړي دي.